السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو والا جیو کې چې جوړ او روغ بس ملگرو په دغه ویډیو کې وزن تاسو ته درو شایم چې دا رقم شایسته افیکس یا دا رقم شایسته نمونه یا داسې فریمونه تاسو د خپل نوم سره څنګه لګولی سي. ملگرو دغه تصویر چې کله تاسو وګورئ دا ویډیو د فصل کې نو د دې ویډیو چې موږ په کم انداز باندې جوړ کړی هغه به هم زه تاسو ته پلی کړم چې په هغه انداز و افیکټ کې یعنی په هغه کلرو کې تاسو خپل د فیسبوک د سټیټس دپاره یا تاسو د انسټاګرام دپاره یا د ټیک ټاک دپاره داسې سټیټس هم جوړولی سي یعنی داسې ویډیو گانی هم جوړولی سي په پښتو پورټي یا په اردو پورټي باندې تاسو په اسانه طریقه سره داسې ویډیو جوړولی سي په خپل لاس په دوه منټه کې. نو ملګرو دا ډېر شایسته انداز دی، تاسو ویډیو فورا وګورئ، ویډیو مسکې پوئ. د دې سما بعد کې به زه تاسو ته ټوله مکمله طریقه در وښیم چې دا رقم جوړیږي او دا رقم ایډیږي، هغه به تاسو زده کړئ. نو ملګرو ویډیو زه درته پلی کوم. بند کی ملگرو چې اکثر وخت په یوټیوب باندې به تاسو ته معلومیږي چې کاپیرایټ خطره وي، نو هغه د چینل لپاره نقصان دی. نو دا رقم تاسو خپل شایسته انداز باندې خپل سونګز او خپل هغه چې کوم الفاظ په سونګز استعمالیږي هغه تاسو په داسې شایسته اندازو په داسې شایسته ایفیکټو کې ورسره راوستلی سي. نو ملګرو ټیم نه ضایع کوم، زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ملګرو که چیر تاسو زموږ ویډیو لایک کړې نه وي په لایک بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ، او ملګرو که چیر تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي په داسره سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ، او ورسره په ګینټي نشان باندې به کلیک وکړئ، په آل باندې به لازمی اوکې کړئ. نو کله ملګرو تاسو په آل باندې اوکې کوي یو ګیټ آل نوټیفیکیشن دلته تاسو ته ووم لیکي تاسو ته په دې وجه تاسو د موږ د چینل چې کومې شایسته شایسته ویډیوګانې داسې اپلوډوو په چینل باندې تاسو ته د هغه ټول نوټیفیکیشن چې دی هغه ملاویږي یعنې حاصلولی سي. چې کله تاسو هغه په آل باندې کلیک وکړئ چې بیا موږ په خپل چینل باندې ویډیو اپلوډ کړو تاسو ته د هغې نوټیفیکیشن راځي، نو تاسو هغه کتلی سي، د هغه څه زده کړه کولی سي، د هغه څه پیدا اخیستلی سي. نو ملګرو اوس راځو د ویډیو په طرف. د دې دپاره به تاسو اول لوار راسي پکسل لیف ته، چې څنګه تاسو پکسل لیف خلاص کړئ ملګرو په پکسل لیف کې به دلته تاسو دلته چې څنګه تاسو رالی په دغه آپشن باندې به کلیک وکړئ، چې څنګه تاسو په دې آپشن باندې کلیک وکړئ بیا به په دا کلر باندې کلیک وکړئ، چې څنګه تاسو په کلر کلیک وکړئ دلته به تاسو بلیک کلر سلیکټ کړئ، چې دغه بلیک کلر مابعد په نیو ټیکس باندې به ډبل کلیک وکړئ. دلته چې کوم انداز کې موږ تاسو ته ویډیو در ښکاره کړې ده هغه شی به زه تاسو ته ولیکم او جوړ به کړم. دلته به تاسو دغه سلام ولیکئ، بیا به په اے باندې په دا اے آپشن چې کوم تاسو وینئ په دې باندې کلیک وکړئ، بیا به ملګرو چې څنګه په ای آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ ملګرو دلته به تاسو راسي اے بی فونټس کوم لیکلي دي د دې فونټ مای فونټس ته به راسي. چې په مای فونټس باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو ته زه دا یو فونټ در وښیم هغه به تاسو سلیکټ کړئ. دا وینې شاهین ستومان چې کوم دغه دی د دې لینک بوم زه تاسو په ډسکرپشن باندې درکړم، دا به تاسو اوکې کړئ. نو چې څنګه تاسو اوکې کړئ تاسو ته په هغه انداز کې ستاسو خط راشي. بیا ملګرو د دې سره چې کوم ګلان موږ لګولی دي هغه دپاره هم دلته موږ سره فونټ هم موجود دي، د هغه فونټ هم تاسو هغه ګلان را اخیستلی سي په ډېر شایسته انداز کې. نو تاسو وګورئ ملګرو زه دلته ان لګوم، ان چې زه څنګه ولګوم موږ ته به هغه ګل راشي. نو بیا چې څنګه زه تاسو ته ان ولګوم د هغه مابعد تاسو وګورئ ملګرو دا ان موږ ولګوئ، په دې کې به زه یو ګل راواخلم هغه به هم زه سلیکټ کړم. دلته په دغه السلام علیکم چې کوم موږ لیکلی دي په دې کې به زه ایډ کړم، یو زما سره آلریډي سیو پروت دی هغه به زموږ ټیم نه ځای کوي هغه به زه ولګوم. بیا به فونټ ته تاسو راسي مای فونټس ته به راسي، دلته تاسو ته د ګلانو د دې شیانو فونټس راځي هغه هم تاسو خپل په موبایل کې په اسانه طریقه سره ډاونلوډولی سي یعنی ایډولی سي. په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ اوکې کړئ، چې څنګه تاسو اوکې کړئ تاسو ته به یو داسې شایسته انداز کې پینجي ګل راشي. دا به تاسو خپل په اندازه باندې یعنی څومره شایسته انداز کې ایډوي هغه رقم به تاسو ایډ کړئ. نو ملګرو دا تاسو وکړئ دا موږ ایډ کړئ، دلته تاسو هم کولی شئ چې دا رقم شایسته ګل ایډ کړئ.
بیا به د دې ملګرو کلر ته راسي، کلر یې هم تاسو ډبل لګولی سي، هم سنگل کلر تاسو لګولی سي. لاندې چې کوم ګریډینټ باندې کلیک وکړي په هغه کې تاسو ډبل کلر هم لګولی سي، یعنی دا که هر رقم تاسو جوړوي هغه سي جوړولی سي. اوکې به کوي. بیا ملګرو زه ځم ګلیری ته، د ګلیری سه فرانک ګلیری سه چې کوم یو تصویر دی هغه زه راخلم. ما پی این جی دلته شیو کړی دی، هغه به تاسو هم راواخلي کې د هغه فون سره انسټالوي هم سي دي کې دلته تاسو د ځان د اسانی د فاره انسټالوي هغه رقم هم صحیح دی. ملګرو دا په دې وجه دلته یشی دی چې بیا زموږ ټیم هلته نه ضایع کیږي او ویډیو ډیره نه غټیږي. نو دلته به تاسو ملګرو دغه هم ولګوئ، دا ګل چې ملګرو تاسو ولګوئ، د دې کلر هم تاسو ډبلولی سي. چې کله تاسو دې ته کلر ورکوئ هغه دا به انیبل کوي، ډبل کلر به ولګوئ هغه ته. که دې دا کلر ورکوئ، که دې دا کلر ورکوئ، چې هر یو ستا خوښ و هغه کلر تاسو ورکولی سي. بیا به ملګرو په دغه پلس نشان کلیک وکړئ، په ټیکس باندې به کلیک وکړئ، او دوباره چې السلام راځي هغه به تاسو ولیکئ السلام. نو بیا به ملګرو د دې دپاره تاسو راولاړ سئ، یو بل فون به سلیکټ کړئ، هغه به لاندې ورسره ولګوئ. د دې دپاره به بیا تاسو فون باندې کلیک وکړئ، دلته مای فون ته به راسئ. په دې کې چې هر فون ستاسو بیا خوښ و هغه رقم تاسو کولی سئ چې وی لګوئ. نو دا تاسو وګورئ ملګرو، ما دا فون سلیکټ کړئ، دا به زه دلته ولګوم په داسې انداز کې. ملګرو دا تاسو وکتئ، دا نوم ولګوئ. دې دپاره به هم بیا زه کلر سلیکټ کړم، چې هر کلر ما لګوئ هغه زه لګولی سم. کوم په دغه کلر کې خوښ و په هر قسم کلر کې تاسو کولی سئ چې هغه ولګوئ. دا رقم هم موږ دا ولګوئ. بیا به ملګرو راسو دلته چې کوم ایموجي وله هغه لاس چې پورته سوی و، بیا به په ټیکس باندې کلیک وکړئ، بیا به دا ختم کړئ، په ایموجي باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو بیا ایموجي ته راسئ، چې هغه کوم د سلام دغه مطابق شی وي هغه به دلته تاسو ایډ کړئ. نو دا تاسو وګورئ ملګرو، دلته به دا زه هم زه ایډ کړم. دلته به بیا پوزیشن ته راسم، دغه به زه د دې ځای سره برابر ولګوم. نو دا تاسو کتلی سئ ملګرو، دا به موږ دلته ولګوو. چې څنګه موږ دا دلته ولګوو، بیا به ملګرو تاسو دغه راولاړ سئ، دغه سیو بټن چې کوم تاسو ته معلومیږي په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ، په دا دوم سیو از ایمیج باندې به کلیک وکړئ. بیا به ملګرو دا جی پی جی دی، دا به تاسو په پی این جی باندې واړوئ، او دا دلته ډیفولټ لیکلی دی، ډیفولټ به راولاړ کړئ، په الټرا به ودروئ. الټرا چې څنګه تاسو ولګوئ، سیو ټو ګیلیری به کوئ. چې څنګه تاسو سیو ټو ګیلیری کوئ ملګرو، دا به ګیلیری کې سیو سي. بیا به ملګرو تاسو د دې دپاره راسئ پکسل لیپ خو ختم سو کارې، او د دې دپاره به بیا تاسو راسئ کینماسټر ته. چې څنګه تاسو ملګرو کینماسټر ته رالئ، په کینماسټر کې بیا ډیره اسانه طریقه ده. په کریټ نیو باندې به چې څنګه تاسو کلیک وکړئ، او سولا بای نو باندې به نیکسټ کړئ، نو تاسو ته به یو داسې انټرفیس راسئ. بیا به ملګرو چې کوم شی تاسو لیکلی دی هغه به راواخلئ، سلیکټ به کوئ. نو اوس دغه السلام علیکم چې کوم تاسو لیکلی و دغه موږ سلیکټ کړي، او دغه نور شان ما آلریډي لیکلي دي هغه به هم زه ایډ کړم. دغه ایډ کا دا مې ولیکئ، او بیا مې دغه پسې ایډ کړي، بیا به زه دا خوشیو کا ایډ کړم. دا به بیا په پلس نشان کلیک وکم، اوکې به کم. د دې دپاره چې کوم افیکټس دي، که چیرې تاسو دغه پر سکرین باندې کشنۍ و غټوئ مو، دا به تاسو داسې غټ هم کوي. نو ملګرو د دې دپاره به تاسو چې هغه کوم افیکټ شایسته انداز کې راځي، او تاسو وګورئ دا السلام علیکم دا عید کاه داسې موږ ګرده ورسره لیکلي وي، دا تاسو هم په هر انداز کې لګولی سئ. نو ملګرو دا به تاسو اوس وګورئ، د دې دپاره به بیا تاسو راسئ هغه کوم نشان چې تاسو لګولی وي. نو تاسو اوس وګورئ ملګرو، زه دغه سلیکټوم. دا کلیپ ګرافکس چې کوم دی، په دې باندې به تاسو بیا کلیک وکړئ. دلته بیا به تاسو ګارډ شفټ چې کوم دی دا به اوکې کړئ، په دغه باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، دې ته به یو داسې اپشن ولګیږي. بیا به تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ، په دې کې به بیا تاسو فاین بلر چې دی دغه هم تاسو استعمالولی سئ. دا تاسو وګورئ ملګرو، ستاسو هغه نوم چې دی داسې به روټیټ کیږي. دلته تاسو ریزولیشن څومره ایږدئ، په څومره انداز کې دی دا واوړي، یعنی دی راوادي وړي. دا رقم تاسو لګولی سئ، زه به یې دوه ولګوم. تاسو چې هر څو د خپل حساب سره لګوئ هغه به ولګوئ. بیا به ملګرو په دا دوم تصویر باندې کلیک وکړئ، بیا به په کلیپ ګرافکس چې کوم دی په دې باندې کلیک وکړئ. دې ته چې بیا په تاسو په هر انداز کې هغه شی ورکوئ هغه به
دغه افیکټ باور کی بیا په پلس باندې کلیک وکي بیا به تاسو دا فون چې اچ کم دی دا موږ ډاونلوډ کړی دی دا د دې ډاونلوډ چې دی دا بم ز تاسو ته دروښ هم چې دا څنګه تاسو ډاونلوډ اولای سي ملګرو دا چې دی دا سټایلونه چې دی دا تاسو دلته په کین ماستر کې ور کولای سي دا به هم ز پر دو باندې ولګو دا رقم ټول تاسو په خپل اندازه سره سلیکټ کی اول به په تصویر باندې کلیپ گرافیک لګوي بیا به چې کم دی په پلس نشان باندې تاسو کلیک کوئ چې په پلس تاسو کلیک وکي په دې کې تاسو شایسته شایسته انداز تاسو ور کولای سي ملګرو دا رقم به تاسو ټول جوړ کی زه دا نور هم جوړوم بیا به زه ویډیو پلی کوم نو دا ملګرو تاسو وګورئ چې موږ کله دا جوړ کو بیا به د هغه د پاره بیرته کین ماستر خلاص کوم ملګرو دغه ولاړی واپس نو دا وګورئ ملګرو دا رقم به تاسو خپل په اندازه باندې دا ټول جوړ کی سیزو دا رقم چې ټول تاسو جوړ کی دغه یو تصویر دی دغه به هم باندې تاسو کلیک وکي کلیپ ګرافکس ته به راسي په دې کې به هم تاسو خپل یو فریم ولګوي هر شی چې ولګوي هغه به ولګوي بیا به ملګرو دلته په میډیا باندې کلیک وکي څنګه چې تاسو په میډیا باندې کلیک وکي په اخیری کې چې هغه کوم زموږ نوم لیکل شوی وو هغه نوم باندې به کلیک وکي د دې دپاره به اوس تاسو یو فریم سلیکټ کړئ هغه کوم فریم تاسو سلیکټولی سي دا نینو فریم چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړئ دغه دل چې کوم فریم دی دا به تاسو اوکې کړئ نو دا به په ډېر ښایسته انداز کې راشي بیا به تاسو په پلس نشان باندې کلیک وکړئ دلته به هم تاسو سیډ زوم چې کوم دی هغه لګوئ هر شی چې تاسو لګولی هغه تاسو لګوی سي نو دغه به تاسو اوکې کړئ دلته د دې سما بعده به بیا تاسو راولاړ سئ په لیر باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ ملګرو پلیر څنګه تاسو کلیک وکړئ ملګرو چې کوم ویډیو تاسو سره پرته وي هغه به تاسو ډاونلوډ کړی وي دلته به پرته وي هغه به تاسو سلیکټ کړئ چې څنګه تاسو هغه سلیکټ کړئ ملګرو دلته به بیا په هغه ویډیو باندې کلیک وکړئ را به سئ دلته لاندې تاسو ته به یو آپشن ښکارېږي اکسټریکټ آډیو په دې باندې بیا به تاسو کلیک وکړئ ستاسو به آډیو د دې سه ووځي ویډیو به تاسو ډیلیټ کړئ نو ملګرو د دې ویډیو سه اوس موږ خالي آډیو راواستوله اوس به تاسو ته ملګرو زه دا پلی کوم چې دا په کم انداز جوړه ده او په څه رقم کې موږ جوړه کړه ده ملګرو आवाज موږ ختم کړي چې په دې باندې کاپی رائټ سټرایک راځي نو په دې وجه موږ هغه आवाज ختم کړي نو دا تاسو وکړه ملګرو په دې کې چې دا زیات کم دغه آډیو لګیدل دا په پرشه باندې تاسو کلیک وکړي ټریم ټو رائټ به کړي نو دا به بالکل کار سي هغه مر اندازه کې بس تاسو سټیټس جوړ سي دا رقم که تاسو نور یې ډول هغه به نور دلته تاسو پسې یې ډوي چې څومره فورچري و څومره خطونه تاسو یې ډولی سي هغه سي بي ایډ کې هغه رقم به سټایلونه ورکوي نو ملګرو هغه سټایلونه که چیرې تاسو ډاونلوډول په دغه آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ملګرو د اف ایکس چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دا ګرده چې کوم دی هغه دلته تاسو ډاونلوډولی سي کلر والا دی انګل والا دی اکشن والا دی تھری ډی والا دی دا چې کوم آپشنونه وي تاسو دلته ډاونلوډولی سي دا نور طریقه دا چې په دې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته ډایرکټ ډاونلوډ لیکلی وي د دې ځای سه به تاسو ډاونلوډوي او خپل په تصویرو ټیکسټ باندې به هغه اپلای کوي نو بیا په داسې شایسته انداز کې تاسو خطونه جوړ وي نو ملګرو ډیره شایسته طریقه او ډیره خوندوره طریقه ده الله دې وکړي چې تاسو سر په خلاص وي بیا به د سیو د فار په دغه شیر بټن باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو د شیر بټن باندې کلیک وکړئ سیو به کړئ چې څنګه تاسو سیو کړئ تاسو ویډیو به سیو سي نو ملګرو الله دې وکړي چې تاسو په دې سر خلاص وي او که چیرې مصرف خلاصوي ملګرو زموږ ویډیو لایک کړئ او د ملګرو سره لازمی شیر کړئ نو په نور داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو